څنګه چې تاسو په علم کې دا چې په 19/9/2021 باندې یو کس قتل کړی شوی او چې د هغه نامه محمد ابرار وه. څنګه چې زموږ مقامی پولیس ته اطلاع میلاو شوه، زموږ اسټو صاحب زه او زموږ نور عمله فوراً موقع ته لاړو. په یو ټي زیډ ګاډي کې ناش پروت و چې وروستو بیا د هغې ورور راغی او د هغه شناخت یې وکړو چې هر دا زما ورور دی او رپورټ یې وکړو. د هغه د ورور په رپورټ باندې د نامعلوم ملزم خلاف مقدمه درج شوه. چونکې دا یو دلخراش واقعه وه، په علاقه کې د دې یو منفي تاثر د پلاوېدو خدشه وه. زمونږ مشرانو جناب آر پی او صاحب عبدالغفور افریدی صاحب و زمونږ ډی پی او صاحب جناب دلاور خان بنګش صاحب په دې باندې ډېر سخت نوټس واغستو او هدایت یې جاری کړو چې یاره دا مقدمه دې زر ته زره ټریس کړی شي. ملزمان که یوي که هر سوی زر ته زر دې ټریس کړی شي دې دپاره چې د علاقې نه د امن پې تاثر ختم شي. په دغه سلسله کې زمونږ پولیسو خپله کاروایي وکړه. د مدعی د رپورټ د دعویدارۍ سره سره زمونږ چې کم په ساینسي خطوطو باندې تفتیش و هغه زمونږ د علاقې مشران کشران همزولي وغیره چې هغوی زمونږ دپاره د محبرینو کار کوي د هغوی اطلاعانې د هغوی د اطلاعګانو وغیره پیش نظر الله تبارک و تعالی رحم وکړو هغه ملزم ټریس شو چې د هغوی نامه صحاب ده، هم د دې منګورې رنګمالی اوسیدونکی دی. هغه زمونږ سره په دې مقدمه کې گرفتار دی. د هغه په نشاندهۍ باندې کم چې هغه د دې مقتول نه د جیب نه پیسې اخیستې وې چې د وینې نسخه دي چې 38,430 روپۍ دي هغه هم برآمد شوي دي. دیو چې دا پیسې کم خپل رشتهدار له ورکړې وې چې د هغو نامه اختر علي ده هغه هم گرفتار دی. په دې مقدمه کې تفتیش شروع دی. انشاءالله نور چې څه حقایق مخې له راځي او به مونږ ستاسو د وړاندې تاسو ته پیش کوو.